سوالا ختم پیجا نہیں ہاں خدا ہم خوار نہ کنو تاسو سے پیجا زدر بابلا پختن اس کوم زموز نہ در کوم ابلا پختن در نو اس کوم زموز زان لب کوم دلتا سوالا ختم پیجا نہیں نہ سوالا ختم دیتا ہوئی چھے یونس علیہ السلام دا مئی پخیٹا کی چھے قید ہو نو آغا تا خدای پاک یو سو کلیمی خودلی وی چھے دا سو الگ زلو آیا نو دا مئی دا خیٹی نبتوزے نو لا الہ الا انت سبحانکا انی کنت من الظالمین دا سو الگ زل یونس علیہ السلام دا مئی پخیٹا کی وی نو اس چھے سم مصیبت پچا پیخ شیو دا ختم سو الگ زلوی دا آیات نو اللہ غا نجات ورکی دا غا مصیبت نو آغی و سو الگ ختمونا شروع کری چی یا اللہ دا غی خزی تا خیر کی او زمبی ہم چی ایر خدای دے ور تا خیر کی غریب تا زکا چی دیر پا ور سر اللہ تاریش دیر نا خلی بیاد سی چنگی پاتیش او دا بزینو کب لوی لوی شاہان لار حافظ الپوری وی وی اورنگزیب دارا شکور شاہ جہان لار اورنگزیب دارا شکور شاہ جہان لار باقی تبسو مقیم پدا جہان اورنگزیب دارا شکور شاہ جہان لار باقی تبسو مقیم پدا جہان ترسو پل خیر بھئی اور رزی نو غریبانو سر زمام ہم دردیده زکا چی سلاری ور سر تیری شوی وی زمون خلی خوش کی دیده دی ملیانو کنا نو داغی غریبانو لاری تیری شوی وی اسی ختمو نشورو کنی چی یا اللہ خیر مال یا اللہ خیر پراوت غلی سیلاب کی بندو ننوانی کی سیلاب را غلی دی اسی نو زمازی دانو دا غرور ایت شید اس گورا دا یو سیکنڈ پس تا تا علم نشتا یو سیکنڈ یو سیکنڈ مخ کی با دا بے نظیری سے پوزیشن ہو او سیکنڈ بعد چی ورطا اطلاعو شا چی روڑ دے چا ہوئیشتو بیا بے چی پوزیشن شوئی دیکھا نا دے یو سیکنڈ کور کے ناس تے ٹیلی فون در تراشی چی زوئی دے چا ہوئیشتو رور دے چاہو ویشت ایکسیڈنٹو شو پلار دے پکے مر شو سیکنڈ نو ما تا کلا کلا دا دا غزلو پرنگ کی چویلی شوی دی اغا شعر رایات شی چی محبت کرنے والوں کا سہارا ہم نے دیکھا کبھی دکھ ہے کبھی سکھ ہے ابھی کیا تھا ابھی کیا ہے اس اغا نکاب چی سہار دیتا سلورو جنکو کڑے ہو او پلس پل پی دیو لکھ روپے میں آشتے زانت ساتری دی اغا نکاب چی سہارے کڑے ہو اغای پوو خورا ہو بے اغا خزا چی پلار ادا سے روانا ہوا لکا سڑی نم زیادا یا اغا خزا بیا اسپتال کی نورو نیولی ہو روانا کڑے ہو اتلے نشوا دا سیدھا کرنے دا دیو جنہ دا غرور ایت شیمشت سچ دے داغ کا ہر صداغ او ہر وقت داغ خوف او یر پزڑ کے ساتھ الپکا نو زما عزیزانو خبر میں دا کرے ہوئے چی آدم علیہ السلام و سلام سلور شیو ندی دکا چی آدم زمون پلارو بی بی حوا زمون مورو طول بنی نوع انسان داغی نا پیدا ہے نو سلور والا شیدونا پختنی مکڑی چاہتا ایت چاہتا پچاونا بھی نو مولاتا ہوا ہے کہ نورتا ہے تاتی چیز پلار تاریخ ندے معلوم نتا بچا مولا شکا دے ذات ہم خیال دے اس فسواو رہے سلور شیدونا ہو یو عمر دا آدم علیہ السلام سمرہ ہو یو چو وفات کے دو اولاد سمرہ پریخے ہو یو جنازہ چاہ کڑے دا او یوی قبر چرتا دے ٹھیک دا سلور خبری
دا آدم علیہ السلام عمر 64 کاله چې وفات کېدو نو اولاد چې پریخه هغه سلوی غزرو سلوی غزرا زامن وسی کڑوسی کودی پردی داسې ورپسې ځا سلوی غزرا اولاد پیدا شوه چې دی وفات کېږي او زر کاله عمر جنازه دو روایت دی یادا چی جنازه شی صلی اللہ علیہ وسلم کرے یودا چی جنازه جبرائیل علیہ السلام کرے ورپسی چوک ولاڑو چی دا جنازه کولا ورپسی ملیکی ولاڑی ویلو ملیکو لی جنازه ورطلا دا خورن بے زلو نو علماء لیکی چې ملائکو ته اول جبرائیل علیہ السلام جنازه او خدا چې زه چې ودرېږم او تاسو را پسې ودرېږئ نو څلور تکبیر به وایې نو اول ملائکو ته جنازه دا به تاسو لا پېښور خار ناصر خان اسلامی کیسټ هاوس بیرون کچہری گیٹ اشرف روڈ سرائے فقیر خان د ناصر خان سره ساتھ ملاویږي خیف کم زے کے دے خود دم رہو معلوم کی جی مسجد خیف کم زے کے دے یا پا مسجد خیف کے دے او یا پا مکم معظمہ کی جبل ابی قبیس چے دے پا دی جبل ابی قبیس کی دننا پا یوغار کی دا سلور سوالا میں در باندی کڑی سلور وارو کی فیل شوئی خدای مل شا سرد استازان عمر زرکالو اولاد سلویغ ذرا پریخے او جنازہ جبرائیل علیہ السلام کرے وا یا شیس علیہ السلام او قبر یا مسجد خیف کی دے یا جبل ابی قبیس مسجد آج آج چا چا کرے تاسو کی آجیان شتا در کی ہاں کاجی ہاں خدای دے پارن کا داج نب دو انکار کی حج دیکھڑے چا کڑے مسجد خیف چرتا دے کم زی سران سنگا دینے دینے مدینہ منورہ کے احد لطلے آ کم زی کے دینے سمرہ دے ہاں او مسجد خیف در ته پته نشته دا پته وکړه تاسو پوه شوئ جی عرض مې دا و چې دا سوال نم اوس هغسې معما جوړه شوه لکه هغه یو ځلې ما ویلي چې هغه ابراهیم علیه السلام قرباني وکړه ګډوري غوښې چا وخوړې د لندن نه راته ټلیفونونه کېده وې چې دا غوښې چا وخوړې مالا غوخی ما او خوڑی از دوست خبریم چی چاو خوڑی دی وجنا عزیزانو دین سر سر شغف پیدا کرد استاسو ندا تا پوسوشی چی پیغمبر ستا ہوئی دا پیغمبر لفظ سمانا دا دین ستا ہوئی دا ایمان سمانا دا ایمان تاسو کل خو ایماندار یہی کرد کسوک در تا با ایمان ہوئی خوار سر دزی که ہوئی تا تو ہوئی چلکا دا ایمان لفظ سمانا دا مسلمان لدا نه ور د اسلام په معنا نه پوهیږي د دین په معنا نه پوهیږي قرآن کې یو آیات ته یسألوه من فی السماوات والارض کل یوم هو فی شان الله فرمایي چې هر ورځ د الله په یو نوي شان کې هر ورځ نو یو بادشاه و علماء لیکی چه دا قرآن تلاوت کولو دا شپی چه دی آیات تسوخ کرا رسیدلی ده چه کل یوم هو فی شان آر ارز دا اللہ پیو نوی شان کی نو دره دلی ده چه دا آر ارز دا اللہ نوی شان چه دا چشه ده تول شپی سوچ کرده ده خو ایس کشف ورطا ندهشه چار اورز دا اللہ نوے شان دا چشے
سار چې دربار تراغې نو خپل وزیر اعظم ته وي چې نور کارونه به اله کې چې تر څو پورې به ماته د دې جواب نه راکړي چې کل یوم هو فی شان. الله فرمایي چې هر ورځ د الله په یو نوي شان کې نو ماته به دا مسله ښه زه دې مسله کې نښته یم ماته به دا مسله ښه. وزیر اعظم چې و نو هغه به هم د پاکستان غوندې وزیر اعظم و. په دې څه پوه دی چې کل یوم هو فی شان څه معنا ده؟ وی جی مال لگ محلت راکا چې زه سوچ وکم. کور ته تللی دی خفه پروت دی خپل غلام ته تپوس کړی دی چې صاحب ولې خفه یې؟ وی بادشاه رانه د یو مسلې پوښتنه کړې ده زه خو پرې پوهېږم نه. اوس دام ضمیر اجازت نه ورکولو چې چا ملا ته لاړ شم او دا پوښتنه ته وکړم چې کل یوم هو فی شان هر ورځ د الله په یو نوي شان کې نو وزیر اعظم به اوس ملا نه څنګه پوښتنه کوي؟ اوس که هغه ورځ کې ملا نه پوښتنه کړې وی خو جواب به ورکړی وی. اوس بله خبره ده چې موږ په دې ملک کې داسې وخت کې راغلي یو چې تیره جمعه د آدم علیه السلام خبره چې ما کړې وه دنیا راله او ما ته وایي چې مونږ خو ډېرې پوښتنې وکړې هغه د آدم علیه السلام خو راته چا کیسه ونه کړه یو ملا هم درته ونه ویلی ویلی نه څه وایي؟ وایي چې مونږ به ورپسې کتابونه ګورو. ورته دې نه پس به ته کتابونه ګورې تر اوسه دې نه دي کتلي. نو د وزیر اعظم ضمیر چې دی هغه دا نه ګواره کول چې زه چا ملا نه پوښتنه وکړم. غلام ورته وایي چې کل یوم هو فی شان د دې جواب به زه ورکم بادشاه ته ما ولا بوزه. وزیر اعظم اریان شو چې خدای زه وزیر اعظم یم زه پرې نه پوهېږم او زما دا غلام پرې پوهېږي. وی ښه ده نو سبا له در دربار ته بوتلی دی او بادشاه ورته ویل چې سوچ دې وکړو. وی او جی وی څه مطلب دی د کل یوم هو فی شان؟ ورته وی چې زما دا غلام به جواب درکړي. بادشاه مریان شو چې غلام به څنګه جواب ورکړي؟ غلام ته چې وی چې څه مطلب دی د کل یوم هو فی شان هغه ورته ویل غوږ کېږده تولج اللیل فی النهار و تولج النهار فی اللیل تخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. اے بادشاہ ار ورځ د الله نوې کار داد ورځ وي شپه پکې راننه باسي تیاره جوړه کی شپه وي ورځ په کې راننه باسي رڼا جوړه کی یو کار اره ورځ د الله نوې نوې داد تخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي بل کار اره ورځ د الله نوې داد چې د ژوندي نه مړی پیدا کی او د مړی نه ژوندی پیدا کی. بادشاہ ورته وایي چې په دې ړومبي خبره خو پوه شوم او په دې دویم سوال باندې پوه نه شوم چې د مړي نه د ژوندي نه مړی پیدا کوي او د مړي نه ژوندی پیدا کوي. بادشاہ پې پوه نه شو. غلام ورته وایي چې بادشاہ قبله عالم چرګه ژوندی شی دی او اگای تی مڑا پیدا کی بیا اگای مر شے دے او بچے تی جوندے رو بس. نو بل ارو رز دا اللہ نوے کار دا دے چی چرگا جوندے شے دے اگای تی مڑا پیدا کی اگای مر شے دے جوندے بچے تی جوندے رو بس. بادشاہ ویل ٹھیک
وزیر اعظم ته وی چې او باسه دا وزارت آباد او د غلام ته واغونده و د وزیر اعظم قابل ته نه د وزیر اعظم قابل دا غلام دی چې په قران پوي وزیر اعظم هغه عبا وستو غلام واغست او چې وای غستنو شاهی سلامی ورته وشو غلام بادشاہ ته وای چې غوږ کېدا چې دې ټیم کې دا الله یو نوی کار درته بلو خیم دې ټیم بادشاہ ورته غوږ کې خوټول دربار خاموش ورته وای چې وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير بادشاہ ورته وی ته بیا وایا دی ورته وی قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير قل اللهم مالك الملك اے پیغمبر دے خلق تو وایا چې مالک د ملک سوک دے مالک د ملک الله اس توت الملک من تشا ور کئی ملک هغه چاته چې رضا وش وتنزع الملک ممن تشا او اخلی بادشاہی دا هغه چانه چې رضا وش عزت ور کئی اغا چالا چی رضای وش ذلیل کئی اغا سوک چی رضای وش او خیرون ٹول اد د پلاس کی زکا چی انکا علا کل شیئن قدیر اللہ پا ار چیز باندے قادر دے اے بادشاہ اس دا اللہ نوے کار دام دے اس چی دا وزیر اعظمو او زی غلامو لاش ورز دا شپر غلیم ندا او مغا وقت ده او سی زی وزیر اعظم کلم او دای دما غلام تاسو خیال را بی نو پده کائنات کی عزیزانو ټول تقسیمو ندا پروردگار عالم سکند کی دربان دی قیامت جوړ کابل جنگ چو الا نجیب صدر دے نجیب صدر دے نجیب صدر دے دا کابل صدر دے اس بے خخ کڑے می طالب پا شکل کے ورطا دنیا را پاسے دا او نجیب پا دارو خیجولو مڑے اس نن پٹول پاکستان باندی بل حیبت لگے دلے دے چې د صدر او د نواز شریف ملاقات شوه دی ټول لړزیږي لګیا څوک څه وایي څوک څه وایي نو ما سار سوچ کولو چې دا ولې دا قوم هغه بني اسرائیل دی چې اره ورس په الله پاک سنس عذاب نازلی سنس نن چې کم زخم در کې جوړ شي هغه زخم سټې سبا هغه جوړ شوی نه ایلا چې بل سبا در کې بل زخم جوړ بل ورځ هغه زخم لا جوړ نه چې بل ورځ در کې بل زخم جوړ نو په دې کائنات کې معامله عزیزانو ټوله د خدای پاک د بنده نه ده اے سوک نشتا چی داغا دا قوت او داغا دا طاقت مقابلہ ہو کی اے سوک پا قیامت کے بدا ٹول طاقتونا دا سی سرنگون والا ہے دا دنیا کی چی تاسو گو رہی کنا سوک پلار سنگ روانی سوک سنگ روانی چا دا موٹر نا کلاشن کو پی رئیس تھی
چا پسې داسې رواني کنه جی دا ټول طاقتونه چې دي د چا په بنگلو باندې صاحب گاډ ولاړی دا ټول طاقتونه به د قیامت په ورځ سرنګون ونه آواز به وشي چې لمن الملک اليوم د نن ورځې بادشاہ څوک دی نن څوک بادشاہ دی چا مجال شته یا د چا جرات شته چې هغه سر اوچت کړي چې زه بیا به آواز وشو لمن الملک اليوم څوک دی د نن ورځې بادشاہ بیا د چا مجال شته چې هغه سر اوچت کړي خیری به آواز وشي چې لله الواحد القهار د نن ورځې بادشاہ هغه یو ذات دی چې قهار او جبار دی او واوری اهل معاشر نن به الله داسې په قهر دی د قیامت په ورځ به خدای داسې په قهر وي چې نه به وړاندې داسې په قهر شوی او نه به بیا داسې په قهر شوی الله دې امان راکړي دغه یو ورځ به د خدای د عظیم قهر نو عزیزانو عرض مې داو چې چرې په هیڅ شي باندې غاویره نه شي غرور نه کوي قدرت درته هره ورځ نوي نوي کرشمه ښیي سیکنډ پس تاسو وګورئ چې په ملتان کې په جومات کې ګولۍ چلولی اوس دا خلق به په مانځه نیت تړلو ټایم کې څه نیت و او دا علم ورته نه و چې دا نیت به ملا سلام نه وي ګرځولی او موږ سره به بل څه چلو شي د دې وجې نه د غرور هیڅ شی نشته پام کوای په دې کائنات کې چې څه کیږي دا خدای کوي او خاص کر پاکستان د الله د عظیم قهر په لپیټ کې دی دی وخت اس نشتا حکومت نشتا طاقت نشتا اس نشتا چې ستا تحفظ وکړي سوا د خدای د ذات نه د خدای د عظیم قهر په لپیټ پېښور وګورئ پنډی وګورئ لاهور وګورئ ملتان وګورئ کراچۍ وګورئ تھرو آؤٹ لائن یې درته په خپل قهر عظیم کې رانیولی دی او هره ورځ درته ښیي چې داسې مې وکړه داسې تا سره م کولی شو داسې تا م کولی شو اوس خلاصېږی به په څه خلاصېږی به په دې چې تل قوم خدای ته متوجه شي ټول قوم هله به خلاصېږي یو خبره تاسو ته وکړم څه وخت کې چې بېنظیره وزیر اعظم شوه نو ما ته یو حدیث رایاد شو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی دا ما ویلی دلته چې لن یفلح قوم ولا امره الى امراه اغه قوم به ښه ورځ نه ګوري چې کوم قوم والی ښځه جوړه کړي
بنظیر اختش و مولیان خرید کولی شروع کرد. چه خرید کولی شروع کرد نو اغی بیانو نور کرد چه سوک بوی که دخل سربرایی ناجائز دار توک بوی پس مولا چه ستامخ که بوی چه چوک بوی نو تو خورتا نشه ویلی سکن او ستاسو ده دوا برکت ته یو ته مې ویلي مل زه ویم زه ویم زه خوله زما ده وینا د پیغمبر ده غلی شو داسې د ګیدړ غوندې غوږونه یې ونیو ووایئ په ایمان چې په دې 50 کاله کې خدای پاک داسې رانیولې دا پاکستان دی لکه نن چې رانیولې لن یفلح قوم ښه ورځ به نه ګوري هغه قوم والله امره الی امرأة چې کوم قوم ولایت ښځې ته وسپاري د دې ښځې نه هم انشاءالله دا ولایت به خدای واخلي اوس هغه مولیانو سوالک ختمونه شروع کړي.